په کابل کې لسګونه کسانو په داسې حال کې د جمعې په ورځ په مظاهرو کې برخه واخیسته چې لا هم د فلسطین پر غزې تړانګې د اسرائیلي پوځیانو حملې دوام لري او په یو تازه حمله کې د پنجشنبې په ورځ لږ تر لږه 15 فلسطینیان وژل شوي دي. مظاهرچیانو پر غزې تړانګې د اسرائیلو حملې وغندلې او دا یې د نه منلو وړ جنایت وباله. نو مظاهرچیانو په دې اړه داسې وویل: انجینر احمدشاه احمدزی نړیوال ټولنې نو هغه دا سیدا قتل او قتال نن په غزه کې دوی ویني. آیا دا د غزې مسلمانان او شهیدان دا بشر دي؟ دا بشر نه دي. دوی باید غږ پورته کړي. د قرآن د عالی شورا په نوم د یوې ټولنې مسؤل چې د دغه مظاهرو یو تنظیمونکی دی له رسنیو سره په خبرو کې ویل چې نړیوال باید د اسرائیلو د دغو حملو مخه ونیسي. دی وایي موږ هیلهمند یو نړیواله ټولنه چې د بشر د حقونو د ډیموکراسۍ د لویو شعارونو ادعا لري یوازې په یوه وړه سیمه کې چې 15 کاله پکې جنایت ترسره کیږي ثابته کړي چې دوی د بشر پلویان دي. له دې مخکې د پنجشنبې په ورځ په تخار ولایت کې لسګونه کسانو د غزې په تړانګې د اسرائیلو حملې وغندلې. په کابل ښار کې د په روانه اونۍ کې دویمه مظاهره ده چې د غزې پر تړانګې د اسرائیلو د حملو د خندلو لپاره ترسره کیږي او ګڼ شمېر کسان پکې برخه اخلي. د ملګرو ملتونو عمومي منشي بانکیمون منځني ختیځ ته په خپل وروستي سفر کې تیره ورځ د اسرائیلو حملې وغندلې او ویل چې د ملکیانو تلفات هیڅ د منلو وړ نه دي.